غلو ډیرو قدرمنو ملمنو او د تانو کلی ډیرو درنو قربانو د اندلیب د خوا سلامونه قبول کړي ټول په خیر علی هر کله راشي خپل ننداری دي ننداری وکړي د ماشومان ډیره زیاته مننه کوم او ماشومان ته ځان له سپیشل شعرونه و هغه خاص د ماشومان لپاره بي خو یو ټول یو کارو کوي د دې تانو کړي د دومره اوخيار او ماشومان لپاره لاسونه پړکوي موږ ډیره مننه کوم آفرین وام په دغه ماشومان او بچو باندې دوی په خبره پوهیږي او موږ ته خبره وکړه او زموږ خبره یې واورېد هغه ځای ته لاړل ډیره زیاته مننه کوم چاچی نیول ډیر تاسو به د سپیکر مخې لرې لري کېږي د بال اواز راوباسي لوبغاړی تښتي پاینډ سبابا یې درې او تنور ښکلې تښتېدونکې ورغې تچې وکړه راتښتي پنځه درې د سبابا یې ښه تښتېدونکې تچې کړې دی امیر یې کړې دی صفا راتښتي څنور او پنځه هغه به مې ګټي چاچې ډېر نیول وکړې دو پوینټ لیډ د مردان سره جنید ورغلی دی جنید ښه تښتېدونکی دی خپې نه ګیر شو او د خپې خلاصولو کوشش کوي یو ځل یې خپره خلاصه کړه او د خپې خلاصولو صلاحیت دی پکې خپه ګیره ده بیا ښکلې خپه ګیره کړې ده افرین پوینډ مردان د امیر تچ د دې شپې او تکې شو را روان دي لوبغاړي سپا خپل پوینټ مردان لیډ سی واکېږي د دې دې لوبغاړي مردان ډیر ښکلې وجود ډېر ښکلې را تښتي ځان یې را خلاص کړ لوبغاړی ورپسې راورسېد تښتي ارتضا لږ عمر وړوکي وجود ښکلې کبړي هوښیار او زاغ لوبغاړی موټی تېل ښه کړه موټی خلاصه کړه اره پر هغه د دې د لوړې په سره ودانګل خو وجود تختی سفاره تختی افرین ټول لوبغاړي بسویر خپل نیولا بل وته جوړ کړو او ګیر کړی د لوبغاړي بسویر له تختی د ګران دی د بي کارلیو
ان كايند سلام يكرر تقلق كويس يا وزن الجدائي او گندے کے زوا میں خودی بڑے تختی دن کے تنگے لوگ والے کیا بخت تختی دولت او پنزلس پنزلس دے ثواب اے دولت دے مردان شبا شبا ديار نسو پنزلس السبابة خط تختي دنكي شمس سرا بالکل نزدی ولار دے چاچو کا را تختی سپارا تختی بسمیلہ لو بغالی غالبان کرنی سینن دے سیو بینو یا نواز سر اویسی ہاں ائی لو کول لو کن تچ ندی شبی شبیری ارے پوائنٹ کرو لکھ سکتے پہ لارو لبکی دیو پہ پاسا لکھا کھلے وجود دے سوا بے دفعہ دیکھتے بچے گیر شو تو گھوڑے گیر دے افترین پینڈ بردان نوہ لکیر تاکی شو خوکڑے تختی چالاک لوگ اشپارس ہے اشپارس نوہ برابر کا مردان جنید ورگلی دے دلاہور لوگ غارے تاچی کڑی دے اب پرید تا کلارے والے کینچی گولا کتا مزا زبردست طاقت والے لوگ غارے تخکول وجود دا مردان غارا کی تاویز دے غوٹے غوٹے وجود دیکھتے بچے شب پاسا پاسا بکرا تختی سپارا تختی دسا اوپڑے تھچ ندے شبے نواز ورگلے دے تھچو شو خلے تختی چاخ لو گوارے اب ترین اکترین دا کما دینو پائیں خکلے وجود دا مردان دا خواہ تاچو شو اب تختی سپارا تختی عزیز اللہ تلس آو تلس تشلو مبرک کل سال بچے کی تچ شوی دے امیر تچ کرے دے خطرناک لوگ آرے تچ کرے دے عزیز اللہ جانگی ہونی والے شو آپ پر ان پائنڈ سوا بھائی تچ دے دے شوی لوگ آرے ورگلے دے تلس آپ پر ان خپلے پوائن سائیڈ بچے ہی کی گی منہ نہ کوم دا تماشا یانو اب پرین ہو بیا بیا دے اب پرین بھی خلق دے کبڑی پتانو کی جو رہی بول پہ جبل ہے سنو پہ کبڑی جبل دستی لنداری پورنا تو پوشا کی تپو سکو بھی خالے کی تانگئی زکا لالا لے ورازی نبی دالا سنگر زندے چی دس خر کرن میخ شبے دالا سنگر
ارتجاع ورملين سوا بينك تلنبيا كبيرة خستلو موشو چاكي سلوي خلنبيو بلا غيبا لو بغتلي بي ارتجاع ورغي وطاچي اوكو تاچي اوكو لو غالي ورطا ودار دي خبالي تفكي اتاري باند سوا بي خبالي وجود مردان دخوا خقدر مار رومبي اپ کے دیر خستل ہو گئے پڑے بارے پریم کو سپیا رہا دے بارے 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 تختي ادي هدى راتختي قولي تختي ادي هدى تخلو واري قولي تختي افارين اقاتوانا لو واري نواز وراغي دسمينا كلي سر تعلق ساتي دو مر دو جوڑي مال گريو مطايتون خدا او خبرا تختي سفارا تختي اپارين خبرا تختي دل کے تعویز پشاوالو خبرا وجود بلشان اتيك كريري چانس جو سے بھی آمار دانتا لائن تاچھنے رے فائنڈ مردان سنتي سوى تبتي سنتي سوى تبتي بني دوار غلبي Not